السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. درنو او معززو افغانانو عزت و بریا مو غواړم. هیله مند یم چې روغ او جوړ اوسئ. دردېدلي یاست، ځورېدلي یاست، کړېدلي یاست، هر چا په مخ وهلي یاست، هیڅ چا په تاسو ته مینه نه درکړې، هیڅ چا په تاسو لاس نه در راښکلی، حتی ستاسو حق هم تاسو ته نه ده درکړی. هیله مند یم چې ما سره همغږي اوسئ. ډېر ملګري تماس نیسي، په ځانګړې توګه د فرانسې نه ډېر ملګري تماس نیسي او هغوی دا مشکل لري چې په پاریس کې د افغانستان سفارت افغانانو ته پاسپورټونه نه ورکوي. ورته وایي چې تاسو دلته سیاسي قبولي ورکړې ده او ستاسو پاسپورټ حق نه کیږي. زما په شخصي نظر باندې تذکره او پاسپورټ د هر افغان حق ده. دا چې دلته افغانان راځي او سیاسي پناهندګي ورکوي، ولې امریکایان نه ځي په نورو هیوادونو کې نه ورکوي؟ دا یو سوال ده. ولې اروپایان نه ځي نورو هیوادونو کې پناهندګي نه ورکوي؟ دا چې افغانان راځي او دلته پناهندګي ورکوي، دا زمونږ بیا هم په توند الفاظ وایم، بخښنه غواړم، د بې غیرتو او د جاهلو او د غلامو او د وطن فروشانو مشرانو د لاسه ده. د بې غیرتو، بیا هم وایم، د بې غیرتو سفیرانو د غلطې ډیپلوماسۍ د وجې نن افغانان دلته پناهندګیانې ورکوي. پاسپورټ د هر افغان حق ده، باید ورکړل شي. دا که سیاسي پناهندګي ورکړې ده او د سره ټریول ډاکومنټ ده، دا که د ده ته وروسته هم ستونزه جوړېږي، کلانجه جوړېږي، هغه د هر چا خپل شخصي کار ده. خو هیڅ سفارت او هیڅ قونسلګري دا حق نه لري چې یو افغان ته ووایي تا ته موږ پاسپورټ نه درکوو. که ته چېرته پاسپورټ اخلې، بیا به موږ پولیسو ته زنګ وهو چې پولیس راشي، تا پولیس ته په لاس ورکوو. هر هغه سفیر، هر هغه قونسل یا هر هغه ډیپلومات چې په خپل افغان باندې پولیس راغواړي او پولیس ته معرفي کوي چې دی ما نه پاسپورټ غواړي، دا داسې مثال ورکوي لکه څوک چې خپل ناموس خرڅوي، لکه خپله مور چې څوک خرڅوي. دا به تر ټولو بې غیرته او بې وجدان او بې ضمیره سفیر به وي. داسې سفیر سره داسې کار پکار ده چې نورو سفیرانو ته درس د عبرت جوړ شي. داسې بې غیرته او ذلیله سفیران په خپلو سفارتونو کې مه ساتئ. زه د خپلو افغانانو نه دا ګیله کوم چې تاسو کله ځئ، تاسو د سفیرانو نه ډارېږئ، تاسو د ډیپلوماتانو نه ډارېږئ، تاسو دوی نه حق د افغانستان په قانون کې که تاسو هلې ځلې وکړئ، په څارنوالۍ کې یا په خارجه وزارت کې یا نورو ځایونو کې تاسو واسطې نه لرئ، هلته موږ دا منو چې اداري فساد شته، ستونزې شته، واسطې شته. نو فلهذا مجبور شي فزیکي اعتنا واخلئ. فزیکي اعتنا واخلئ. فزیکي په معنا هیله مند یم چې تاسو پوه شئ. زه ډېر ته شی نور باندې ورکوم. زه نر بولم هغه سفیر چې ما ته زما حق رانه کي. زما د په رب العالمین قسم چې هغه کار ورسره وکړم چې ټوله نړۍ، ټوله میډیا، ټول مطبوعات او ټوله دنیا باندې وغږېږي. شخصا ځان درته ښیم. نو ته ولې غلی یې؟ ته ولې خاموش یې؟ ته ولې بې غیرته یې؟ ته ولې خپل حق د سفیر نه شي اخیستی؟ سفیر چې په تا باندې پولیس راغواړي، تاسې دا ټول افغانان ورپسې ورشئ، د دې سفیر نه تاسې جامې وباسئ، د دې بې غیرته او ذلیل سفیر نه. او زه په ټولو هغه افغانانو غږ کوم چې ما ته ویلې ته فرانسې ته مه راځه، ته د خپل د جرمني ستونزې حل کوه، موږ دلته یو. زه ورباندې غږ کوم که غیرت در کې وي، ایمان در کې وي، وجدان در کې وي، هلته په پاریس کې افغانانو ته پاسپورټ نه ورکوي. هغه باټوخیل ته وایم، ګوډي ته لاړ شه که نه، اوس سفیر راکش که نه، ته ولې افغانانو ته هغه نه ورکوي؟ افغان راته اوس لیکلي، زه هغه نوم نشم اخیستلی، کیدای شي هغه ته به ستونزه جوړه کړي، خو ما ته ستونزه نشي جوړولی. زما دا ویډیو دې وګوري، زما دا خبرې دې واوري او ما ته د کیس جوړ کړي، ما پسې د راپورته شي. ملګري هیله مند یم چې غږ را سره بدرګه کوي. په هر افغان ځورېږم، دردېږم، خو کله کله بیا قهر او غوسه راشي چې ولې پرې ځورېږم، دردېږم. واته چې افغان خپله بې غیرته کېږي، خپل پاسپورټ نشي اخیستلی، نو همداسې ذلیل ښه ده دا بې غیرته افغان چې افغان خپل پاسپورټ نشي ترلاسه کولی. تر دې نه بې غیرته افغان بل نشته ده
چې افغان خپل تذکره د سفیر نه نشي اخیستی، د دې نه بې غیرت افغان نشته ده. چې یو افغان د سفیر ګریوان نشي کولی، تر دې نه بې غیرت افغان نشته ده، تر دې نه ذلیل افغان نشته ده، تر دې نه ډارن افغان نشته ده. بې غیرت بې غیرت بې غیرت افغان به خپل پاسپورټ نشي اخیستلی. ولې په تاسو چپه میچنې تاویږي؟ ولې دومره ډارن یاست؟ ولې سفارتونو ته په ډار ځئ؟ ولې سفارتونو ته په ټیټ سر ځئ؟ دا سفارت کې چې ناست دي دا ستاسو باداران دي که ستاسو نوکران دي؟ دا زموږ تاسو نوکران دي، زموږ او ستاسو د بودیجې نه دو تنخواګانې اخلي. ولې به تر څو به تاسو باندې پولیس راغواړي، تر څو پولیس را رسېږي خولې په وش کوئ که نه؟ تر څو پولیس را رسېږي تاسې دا خوله په وش کوئ چې پته ولګېږي چې یاره په فلاني ځای کې موږ یو اتل افغان پیدا سو د یو سفیر خوله یې وش کوله. تف لعنت په دې بې غیرت سفیر او تف لعنت په دې بې غیرت افغان چې خپل حق رشي اخیستلی. سړي ته قار ورشي، غوسه ورشي، و سړی 10 دقیقې خندا نه لرو، 10 دقیقې خوشحالي نه لرو، یوه د خوښۍ او د خوشحالۍ خبره موږ وانه اورېده. وروره په فرانسه کې سفیر پاسپورټ نه راکوي، په فرانسه کې قونسل ماته پاسپورټ نه راکوي. ګناه د سفیر ده که ګناه ستا ده؟ ته بې غیرته شوی ترې نه اخیستی نه شي، ورسئ که نه 10 کسه پرې ورسئ، 20 کسه پرې ورسئ. زه یو عادي افغان یم، زه ورشم دی د ماته د پاسپورټ انکار وکړي، دی د په ما 100 نفره پولیس را وغواړي چې زه د پولیس د راتګ نه مخکې زه سره کوم معامله کوم. خو دا پولیس چې را رسېږي یو 3 دقیقې وخت خو پرې لګېږي، 3 دقیقې. د 3 دقیقو کې خو به زه ورسره هغه خپل عمل وکړم که نه چې پته ورته ولګېږي. ملګرو ډېر د افسوس ځای ده، ډېر د افسوس ځای ده چې افغان وایي چې ماته پاسپورټ نه راکوي. ډېر بې غیرته یې افغانه، قسم ده ډېر ډارن یې، په پاسپورټ ډارېږي، د بندیخانې نه ډارېږي. څه شول هغه پښتانه افغانان چې زولنو ته یې لاسونه ورکول؟ څه شول هغه پښتانه افغانان چې قید اعظم ته نه ډارېده؟ څه شو هغه پښتانه افغانان چې د بېنظیر پلار بوټو ته نه ډارېده؟ نن خپل سفیر نه ته پاسپورټ نشي اخیستی، ما ته وایي چې قاري صاحب پاسپورټ نه راکوي. خفه نه شي ورور مې، خو اوس لږ په سختو الفاظو ذکر ته وایم چې تا کې لږ غیرت پیدا شي. ډېر بې غیرته یې، سفیر نه پاسپورټ نشي اخیستی، سیاسي پناهندګي ورکړې، پولیس در باندې راغواړي، جهنم ته به دې ولېږي، افغانستان ته به دې ودی، په تا پولیس راوغواړي، د پولیس ته راوښتو نه مخکې دا خوله یې لږ وش کوه چې میډیا در باندې وغږېږي، چې دنیا در باندې وغږېږي. ملګرو فرانسه کې میشته افغانانو په دا سفارت کې چې کوم ستونزې لرئ په دې باندې اقدام وکړئ. چې کله لاریونونه کوئ په لاریونونو کې راغونډېږي خو یو 20 کسه راغونډ شئ که نه، سبا غونډ شئ، چهارشنبې ورځ ده، بله ورځ غونډ شئ، وشئ د سفیر ته چې د افغانستان قانون اجازه نه ورکوي، دا قانون موږ چینجوو، د قانون ته تغییر ورکوو، دا قانون نه منو. زما پاسپورټ ته ماته نه راکوي، زما خوښه که ما وروره سیاسي پناهندګي ورکړې که غیر سیاسي مې ورکړې، زه د افغان یم، زه د افغان پاسپورټ غواړم، دا ماته راکړه. په زور یې غواړم، خوله در باندې شکوم، ته یې ماته راکړه. زر یې درنه غواړم، فورا یې درنه غواړم، په همدې شیبه یې درنه غواړم. هلک وایي 2 میاشتې مخکې مې د پاسپورټ عریضه کړې، پیسې مې داخلې کړي، پاسپورټ مې جوړ شوی ده، پاسپورټ مې تیار ده، ورته ورغلی یم چې پاسپورټ مې راکړه، وایي نه یې درکوم. ته حق نه لري، تا دلته سیاسي پناهندګي ورکړې ده. ملګرو یو بل ملګري لیکلي صفي الله افغان په نامه باندې، زه ورته 3 ورځې وتلم راتلم، د نوتلو اجازه یې هم نه راکوله. وروره بس خوله مه کټوئ، نو خو اوس که څه خبره وکړو بیا به ته هم خفه سې رانه، حیا یې درنه نه کېده. ولې هغه ته پته وه چې د تورې نه یې، هغه ته پته وه چې د تورې نه یې، ما ته د لار را نه کړي که نه چې شکوم یې که نه شکوم. څنګه ما ته لار را کړي تا ته نه کړي؟ زه وزیر یم نه یم، سفیر یم نه یم، ډیپلومات یم نه یم، دولتي کارمند یم نه یم. هغه پوهېږي چې یو لړلی افغان یم، یو داسې افغان یم چې شکوم یې، سترګې پرې راباسم چې څوک زما حق راته را نه کړي، حق ته نه اخلم، داسې ته نه اخلم. وایي چې یو څوک زما مخ ته ودرېږي زما حق را نه کړي چې زه د سره کوم معامله کومه، چې نورو ته زه عبرت پرېږدم چې حق اخیستل داسې کېږي. څنګه ما ته حق راکوي تا ته نه درکوي؟ ولې؟ زما او ستا منځ کې فرق څه شی ده؟ ته ما ته دا فرق ووایه. زما او ستا منځ کې فرق څه شی ده؟ زما او ستا منځ کې هېڅ فرق نشته ده. فرق دومره ده چې زه غیرت لرم، شجاعت لرم، پې باندې ورځم، او ته بې غیرته شوی چې تا ته سفیر وایي زه تا ته پاسپورټ نه در کومه او تا په دروازه کې هم نه پرېږدي.
او ته پې باندې وتلی نه شي، بیا وایي چې قاري صاحب پاسپورټ یې راته جوړ کړی ده، پاسپورټ یې راته تیار کړی ده، راته نه راکوي. ولې؟ تاسو د یو سفیر خوله نشئ شکولی. که په افغانستان کې اتا نشئ وهلی، که په افغانستان کې ظاهر قدیر ډوزمار نشئ وهلی چې سل نفره باډیګارډان ورپسې ګرځېږي، که په افغانستان کې مافیا نشئ وهلی، دلته خو یو سفیر راکاږئ که نه، هغه سفیر راکاږئ چې څو ستا حق نه درکوي. د یو سفیر خوله خو وشکوئ که نه، د یو سفیر خوله خو وشکوئ، د یو سفیر نیکټایي خو پې باندې راوشکوئ، د یو سفیر ګریوان خو وشکوئ، یو سفیر راکاږئ، 2 کسه دا قرباني ورکئ، ستاسو دا نومونه به موږ په دا زړونو کې ولیکو، ستاسو نومونه به موږ په تاریخ کې ولیکو چې 2 افغانانو په 100,000 افغانانو باندې ننګ وکړ، سفیر د 4م منزل نه لاندې په دا زینو کې راکش کو، په سړک یې کش کو ده، ځان یې زندان ته ورکړه، ځان یې ډیپورټ ته ورکړه. دې ته وایي نر غیرتي افغان اتل. یو 2 کسه دا کار وکړي، بیا موږ افغانان دلته راغونډ شو. خیر د تا په 10 کاله کې، ته په 50 کاله کې ته په فرانسه کې ته 1 لک روپۍ 2 لکه بچت نشئ کولی. بیا د افغانان راغونډ شي، وروره هر یو د غیرت وکړي، څوک د 1000 څوک 2000 څوک 100 څوک 10 روپۍ چندې وکړي، 1 میلیون دې در ولیږي چې تا ورور په موږ غیرت کړی ده. دغه وخت له ښه بزنس پې باندې وکړه په خپل وطن کې، هملته عیش و نوش وکړه. یو سفیر راکاږئ که نه، دا تاریخ خو جوړ کړئ. ته خدای پاسپورټ یې رانه ایثار کړی، پاسپورټ راته نه راکوې وروره، موږ ته عریضه کوې، ته وایې فقط زه سفیر یم. خدای دې خوار مه کړه به دا بې غیرته کار. سفیر خوله وشکوه که نه، دماغ خو دې ایثار کړه، دی دې نه شي چې زه څنګه ترې نه اخلمه. قسم مې دې په والله بالله ثم تالله مې دې قسم وي چې 20 کاله په زندان سم چې زه د سره خپل عمل وکړم. وروره مجبور یم، بخښنه غواړم. ما سره په دې هغه کې ډېر د هغه خادي وایي خونپورۍ کېږي، خونپوره شوي یو نور ذاتي، نور وروره د ادبیاتو د چوکاټ نه وتلي یو ذاتي، نور شخصیت مخصیت نه چلیږي. نور به دې خلکو سره موږ وروره هغه کار کوو چې دا خلک دا په قتل او په غصب او په وطن فروشۍ او په جاسوسۍ دا خلک اموخته، دا په سړیتوب نه پوهېږي، دې سره نه سړیتوب وکوي، دې سره نه سړیتوب وکوي، دو ته 15 مذهب کوتک ورپسې راواخلې د دې غلو پسې. ملګري لیکلي چې په انګلیس کې چې سفارت دی زنګ وروهي خبرې د سمې نه کوي، 2-3 وچخولې یې کېنولې. هو ځکه سمې نه کوي، تاسو نه حیا نه کېږي، پوهېږي تاسو کې طریقه نشته وروره. څوک چې ټلیفون ته ناسته، څوک چې په سفارت کې ناسته، څوک چې په قونسلګرۍ کې ناسته، دا ستاسو خادمان دي، دا ستاسو نوکران دي، ستاسو خدمت ته رالیږل شوي. هغوی باید په ادب، په احترام، په سړیتوب، په مینه او په محبت ستاسو سره کار وکړي، تاسو ته اخلاص وکړي. بیا به په هغه وخت کې موږ ته د قدر وړ وي. چې وچخولی وي، کاږې خبرې کوي، دا کاږې خولې سمې کوي که نه. وه وروره ما یو افغان ونه لیده چې یوه کږه خوله سمه کړي. 15,000 کالن تاریخ هم کړی، 15,000 کالن بیادبي، ما بخښنه غواړم، غول هم کړي دي. 15,000 کاله غول یادوي راته. زه تاسو ته ډیپلوماسي نه غږېږم، په ادبیاتو غږېږم. زه تاسو ته په ساده پښتونولي، په اطرافي ژبه تاسو ته غږېږم. 15,000 کاله تاریخ، رنګ دې ورک شه په دا 15,000 تاریخ، رنګ دې ورک شه په دا 15,000 کلن تاریخ. ستا ټلیفون ته جواب نه درکوي. 10 نفر افغانان په دې ټول لندن کې نشته چې هلته ورشي، 20 نفر افغانان په دا ټول پاریس کې نشته چې سفیر پسې تاسې ورشئ. نو بس ملګرو، خبره داسې ده چې تاسو لږ ځان کې همت پیدا کړئ، ځان کې لږ تاسو همت پیدا کړئ. راشئ د سفیر نه خپل حق واخلئ، د ډیپلوماټانو نه خپل حق واخلئ. ملګرو ځینې ملګرو سلام وشي، وعلیکم سلام فاروق منګل لور دی، هم ستړی مه شي. او اوس مې د یو ملګري پیغام ولیده، 2-3 نورو ته مې زنګ و، هغو هم دا شکایت وکړه چې په پاریس کې په سفارت کې چې کوم تعصب روان ده او کوم نفرت د پښتنو سره روان ده، دا د منلو نه ده. دا به موږ دې ته اړ باسي چې خدای ناخواسته داسې یو کار وکړو چې ځان ته به هم کار وګورو او دوی ته به هم کار کتلی وي، او دوی ته به هم کار کتلی وي. خیر الله خیرخوار ولیکلي، قاري صاحب د عمان د مسافرو حالات ډېر خراب ده، والا چې ټکټ روپۍ نه وي ورسره 10 میاشتې هم ناست وي. هو وروره دا ستونزې په عمان کې هم شته، په سعودي کې هم شته، په ډېرو هیوادونو کې شته. په ټولو سفیرانو، ډیپلوماټانو
په دې قنصلانو کې عبدالصمد افغان ته ورشئ په 3 ساعته کې خلکو ته پاسپورټ ورکړي. یا دوبۍ کې څومره افغانانو نفوس ته په شپږ میاشتو کې به د خلکو پاسپورټ نه جوړېده، په 3 ساعته کې په 1 ورځ کې ورته ورکړي. سهار ورشه غرمې د پاسپورټ واخله. ولې عبدالصمد افغان یو ورځ قصه کوله، وایي داسې وخت راغلی چې موږ شپې تر 12 بجو پورې هم کار کړی ده، در حال چې رسمي دی 8 بجو نه تر 4 یا 5 بجو پورې. ولې وایي کار ډېر موږ مجبور چې دا کار باید ختم کړو، له مخې لرې کړو. دلته موږ د خپل د سفیرانو قنصلانو نه دا هیله کوو چې که په تاسو رش ډېر وي خیر ده، لږ کار هم ډېر کوي، قرباني ورکوي. کمزوره سپین ږیری ولسمشر چې 14 ساعته کار کوي، ته خو ځوان یې، ته خو 12 ساعته وکړه. که 12 ساعته نه وي نو خیر ده، 10 ساعته خو وکړه. نو هیلهمند یم چې ملګرو اتفاق و اتحاد وکړئ. که نور هېڅ نه وي ما سره ودرېږئ، قسم په خدای د سفیر تاسو ته اصلاح کړم. که تاسو را سره اتفاق وکړئ، راته لاس راکړئ، زما د په خدای قسم وي د کبر نه وایم، ستاسو په ملاتړ وایم چې ستاسو ملاتړ را سره وي، سفیر راته نسوار نه ښکارېږي، نه چا نسوار خله داسې کوي یا ایسته اچوي. پوه شوې چې تاسو را سره ودرېږئ، زه به هغه څه په سفیرانو منم چې زما او ستا زړه یې وایي، د هغه زړه نه چې زما او ستا زړه یې وایي، چې زما او ستا زړه یې وایي. مه کوئ افغانانو، یو د بل پښې مه وهئ. زه پوهېږم ډېر ځوانان زما پښې وهي، تاسو خو له دې خلکو ته ما پرېږدئ. زه پاریس ته لاړم په ځای دی چې د افغانان خوشحاله سي، ډېر ویل چې او ستایسته کار ده، ته په جرمني کې اوسېږې او ته ولې پاریس ته راغلی. خو ما بیا هم الحمدلله خپل کار وکړ. یو ملګري لیکلي د خالص تانیزي په خاطر د عامو پاسپورټ مې پرون تر نه په زور واخیسته. آفرین د نر بچی دغه د ودرې د ملګري چې کوم ملګري ما ته چې پاسپورټ رانه ایثار کړی، خالص تانیزي ته زنګ و دنه چل زده کړه. پوه شوې، خالص تانیزي ته زنګ ووهه، عباس بارکزی ورور مننه، خالص تانیزي ته زنګ ووهه، د دنه چل زده کړه، د دنه چل زده کړه. افغانانو موږ تاسو باید داسې سیار نمایندګان ولرو چې په دې سفارتونو وګرځېږي، د افغانانو ستونزې وګوري، مشکلات وګوري. په یو قونسلګرۍ کې 100-200 کسان راغونډ شوي وي، ګډوډي ها هو وي. ولې لږ نظم ورته جوړ کړئ، لږ کار وخت هم ډېر کوي. خیر ده خو 9 بجې کار مه شروع کوئ، 8 شروع کوئ، 8 مه شروع کوئ، 8 شروع کوئ، 3 بجې مه بندوئ، 6 بجې بند کوئ. 50 نفر دپاره کار مه کوئ، 200 نفرو ته کار وکئ. موږ شخصي کاروبار لرو، 12 ساعته کار کوو، تا ته ټول ولس غم در په غاړه، ته خو 14 ساعته کار وکړه که نه. په خدای قسم ده که زما مسؤلیت وای ما 12 ساعته وکړه، والله او بالله ثم تله 12 ساعته کار مې درته کړی وای، کم از کم کم از کم کم از کم. په خدای چې د خپل همکارانو ته مې سوال کړی وای چې د مظلوم ولس سره د مینې محبت په خاطر راځئ 14 ساعته کار وکړئ، 12 ساعته کار وکړئ، کار کم کوئ. دلته یو څو ډونر شاپ کې هم کار کوي، 12 ساعته کار کوي. تاسو په سفارت کې ناست یاستئ، په چوکیګانو کې ګرم و یخ و ښه په نس ماړه و په تن پټ وروره جوسونه میوې حساب کتاب درته ایښي، تاسې 6 ساعته کار کوئ. دې نه معلومیږي نه اهل استئ، ټمبلان استئ، بیکار استئ، ټمبلان استئ، ټمبلان. په کوم سفارت قونسلګرۍ کې چې ډېر زیات رش و، پوس هلته ټمبلي ډېره زیاته روانه ده، خفه نه شئ. پاسپورټ مې پرون تر نه په زور واخیست، هغه لیکلي 2 ځایه سر هم 2 ځایه سر هم مات شو، چې د نورو سر مې مات کړی خیر ده، خو چې تا خپله سر نه یې مات شوی. پوه شوې، ته یو چا لیکلي د جان بهار په نامه وایي ورونو مه وهئ، یو د بل پښې، یو د بل قدر وکړئ. قاري صاحب څومره خدمت تاسو ته کوي، مننه، خیر اوسئ، خوشحاله اوسئ. الله دې هر افغان ته توفیق ورکړي چې یو د بل تر څنګ ودرېږي. دغه ویډیو چې ما نن وکړه دا را سره شیر کړئ. تاسو د خدای او قرآن قسم وي چې دا ویډیو شیر کړئ چې سبا ته سفیر واوري، او په خدای چې خون پوره شوی یم د سفیر پسې ورځم، او زه ښه پوهېږم چې ورغلم ځان ته هم کار ګورم او ده ته هم کار ګورم. سفیره زما د په خدای تعالی قسم وي در پسې درځم، او په خدای که در سره په ادبیاتو وغږېږم نه په قانون کې در سره وغږېږم. در نه خون پوره شوی یم، ځان در باندې نه خرابوم، زندان ته در باندې ځم نور د خوښه خپله. قسم مې درته خوړلی ده، قسم مې درته خوړلی ده چې دغه شیان د وروره خارجه وزارت ته ورسوه. په افغانستان کې څه نشو سره کولی، دلته ګورئ سرچپه کار در سره کوو،
مجبوروئ. ګوره مجبوره یو، ذاتي نور خون پوره شوي یو، ذاتي نور پزې ته راغلی یو، ذاتي مروره د دې ژبې نه م زړه تور ده، د دې هېواد نه مو زړه تور شو، د دې انسانیت نه مو زړه تور شو، د دغه ژوند نه مو زړه تور شو ستاسو بې غیرتو د لاسه. د افغانانو اوښکې مو پاکې نه کړلې، نه مو ورته کور ورکړی، نه مو ورته سکالرشپ ورکړی، نه مو ورته ښه تعلیم ورکړ، نه مو ورته د خارجي د اروپا غوندې سوسیال او جاب سنټر مفتې پیسې ورکړي دي. د حق اقل پاسپورټ خو ورکوي. د جرمني پاسپورټ قیمت چې هلته کله فیس داخله 22 یورو ده، د افغانستان د پاسپورټ 220 یورو ده. غریب ولس 220 یورو لس کلن پاسپورټ چې اوس درکوي 220 د خدای دپاره 220 که یو څوک مریض لري او هندوستان ته یې بیایي، هغه به 220 روپۍ 220 یورو به سره پاسپورټ اخلي. ډېر ظلم ده، قسم ده ډېر ظلم ده. 220 یورو یو مامور په څو میاشتو کې نشي پیدا کولی. ملګرو دا خبرې ما وکړې، تاسې دا ویډیو ما سره شیر کړئ. تر څو سفیر ته ورسیږي، او هیله مند یم چې سفیر ته زما د ورتګ نه مخکې نور غیرتي ځوانان شته چې سبا به ورشي او دا خبر به ترقي. نه یې مکتوب منو، نه یې قانون منو، نه یې هېڅ منو. پاسپورټ د افغانانو حق ده، که خوښه یې وي که نه وي ورکوي به یې. دا که چا سیاسي پناهندګي ورکړی هغه یې خپل کار ده، هغه یې خپل کار ده. دلته موږ دا فرانکفورټ کې اوسېږي، بون کې طرفس پاسپورټ ورکوي. دلته ټول افغانان چې وګوري هغه د ویزې سر دي ورځي طرفس پاسپورټونه اخلي. ته هلته ولې نه ورته ورکوي؟ په څه خاطر نه ورکوي؟ ګورئ که په دغه سفیرانو کې اهلیت وای نشته ده، په کار دا ده چې دوی د کوربه هیواد سره غږېدلي وای، د داخله وزارت سره، هغو ته یې ویلی وای چې دا کوم افغانانو ته تاسو 1 کلنې یا 2 کلنې یا 3 کلنې ویزې ورکړي، یا په فرانسه کې 10 کلنې ویزې مو ورکړي، تاسو دغو ته په دا ویزو پاسپورټونو کې دا شی مه لیکئ چې هیواد ته ستاسو تګ ممنوع ده. یا رښتا یا دروغ هر څه به ویلي، خو چې دا ننه پورې چا اخیستي دي ټولو ته دا معاف کوي. د پاکستان د تګ نه به افغانان بېغمه سي، د ایران د تګ نه به بېغمه سي، ډایرکټ به بېغمه خپل هیواد ته ځي. لاړ شي دغه مذاکره وکړي، دا په د اروپایي هیوادونو باندې دا ومنئ چې افغانانو ته ووایي چې دغه ټریوه ډاکومنټونه چاته ورکړي. اول خو زه ټول افغانانو ته وایم چې دا د ټریوه ډاکومنټ نه افغان پاسپورټ ښه ده. افغان پاسپورټ نړیوال پیژندل شوی پاسپورټ ده. ټریوه ډاکومنټ په ډیرو هیوادونو په سیسټمونو کې نه اکسپټ کیږي، نه لیدل کیږي، نه منل کیږي، نه پیدا کیږي. ډیر هیوادونه ویزې په نه ورکوي. کوشش وکړئ خپل افغان پاسپورټ واخلئ. د ټریوه ډاکومنټ نه دا غوره ده او بهتره ده او پیژندل شوی ده. که چېرته سفیران او دا ډیپلوماتان دو دغه هلې ځلې شروع کړی وای چې دغه افغانانو ټریوه ډاکومنټ لرې کوي، ویزې که چا 1 کلن ده که 15 کلن که 10 کلن، همدغه ویزې په افغاني پاسپورټو ورکړي چې د افغانان آزاد خپل وطن ته لاړ شي او خپل وطن ته راسي. ډېر خوند به یې کړی وای. دلته ډېر افغانان د ستونزو سره مخ دي. پاکستان خپل ټول زور زموږ د دغو ځوانانو نه باسي چې دلته د فرانکفورټ کې ویزو ته ورځي یا په نورو هیوادونو کې ویزو ته ورځي. هله چې دا راوړه شناخته کارټونه راوړه، بیا ورته وایي چې په دعوتنامه کې تا ته امضا شوې ده او په شناخته کارت کې یې ګوته ده او دا نه منل کیږي. په زورونو یې زوروي، د افغانان زوروي. پوه شوې؟ نو ملګري لیکلي ادم خان کیک په نامه ته کوم پاسپورټ لري؟ قربان دې شم زه هغه پاسپورټ لرم چې پکې لیکلي دي لا اله الا الله محمد رسول الله، نور پوه شه. او پې لیکلي دي جمهوري اسلامي، ترېنه قربان شم افغانستان. زه په هغه پاسپورټ باندې ګرځېږم او پې ویاړو افتخار کوم الحمدلله. نو مننه ملګرو، هیله مند یم چې دې دپاره تاسې ټول غږ پورته کوئ او د خپلو وکیلانو سره، خارجه وزارت سره که چېرته امکانات لرئ د
اداره امور سره د ولسمشر دفتر سره دغه ستونزې حل کړه. دلته چې کوم افغانان پراته دي او په کار لګېدلي، دا د هیواد دپاره یو غټه سرمایه ده. هر سړی کار کوي، 500 زر 2000 ګټي، شاته کورنۍ خویندې ورونه مور پلار دا ټولې ورباندې آرام دي. ځوانان چې خپل هیواد ته ځي ګټه مو خپل هیواد ته ځي، چې پردي هیواد ته ځي ګټه مو پردي هیواد ته ځي. په پردي هیواد کې په پنجاب کې پاکستان کې ځورول کېږي، یا قسمه قسم په یو نوم په بل نوم چټي چټي پیسې درنه اخلي. هغه نه ښه دا ده دلته کښېنئ په قدر عزت ډایرکټ په خپل ګران او مقدس او ښکلی کابل جان کې کښېنئ سئ، پاک په کابل جان کې. او هلته به درته خویندې ورونه خپل خپلوان ملاقات ته راغلی وي، زیارت ته به د استقبال ته به د شخصیت راځي، او بس ښه په قدر به د کور ته بوځي. او چې په دې اسلام آباد باندې کته کېږي یا په پېښور کته کېږي نو زړه به دې رپېږي. اوس به بیا درته وایي چې څله راغلی هلکه مهاجره. زموږ یو ملګری تللی و پاکستان ته، هلته چې کته شوی ورته وایي چې تاسو خو د انډیا دوستان یې، دلته څله راځئ انډیا ته ځئ که نه، څومره غټ پیغور یې درکړی ده. نو په کار ده چې زموږ سفیران لږ غیرت پیدا کړي، لږ شجاعت پیدا کړي. که د خبره ونه منل سي، وسړی ته خو کوشش وکړه، ته کوشش وکړه د افغانانو د پاسپورټونه چې دي دا ټول ډاکومنټونه افغانستان ته نشي تللی، د دغو دغه عذر و معذرت کوربه هیواد ته وړاندې کوي. یو قسم نه یو قسم هغه ورسره وکړي، یو لاره ورسره جوړه کړي چې دغه افغانان خپل هیواد ته آزاد شي. دا بیچارهګان د ډېرو سختو ستونزو سره مخ دي. نو یو ملګري لیکلي حیدري میدانوال وایي ټول چیغې بغارې وهو، د فرانسې هر کور کې دا خبرې د سفارت روانې وي، خو اتفاق کوي چې یو ورځ پسې ورشي. وروره اتفاق نه کوي که نه. دا زه تللی وم پاریس ته، همدلته دا شتراسبورګ کې یو څو نفر دي هغه مخالفتونه کول چې ولې راغلی. ولکه زه تللی زما سفارت ته، زما سفارت ده، زما د افغانستان سفارت ته. زه حتی دومره شجاعت او زړورتیا لرم چې که زه یو هیواد ته ځم، زه ډایرکټ سفیر ته ورشم او زه سفیر ته وایم چې زه یو افغان یم، ته راشه ما سره کښېنه، ته څه کوې، تا څه کړي دي، محاسبه سره وکړم. پوه شوې؟ که قانون اجازه راکوي که نه راکوي، زه یو افغان یم، ما ته سفیر باید جواب راکړي چې زه د سفیر ته وایم چې سفیر صاحب تا دلته څه کړي که نه دي کړي. زه سفارت تاسې چټي لاړم، نه مې کار و نه ښه نه بد. پاریس ته تللی ما ته راځه دا د افغانستان سفارت وګورم. د افغانستان سفارت ته چې ننوتلم وروره دا تابلوګانې لوحې چې ګورم ټول په یو ژبه لیکل شوي، ټکی پښتو پکې نه و. زه پوه شوم چې دلته سخت تعصب روان ده. غږ مې جګ کړ وروره، اوس هغه د الحمدلله تغییرات پکې راغله، پښتو پکې داخله ده، پښتو پکې داخله ده. که تاسو مخکې غږ جګ کړی وای مخکې داخلې ده، خو ما غږ جګ کړ، ما ځکه جګ کړ، زه زړور یم، ما غږ ځکه جګ کړ، زه لړلی یم، لړل کوم بس وروره، ځان وهم په خلکو باندې. او تاسو محافظه کاري کوئ. هغه وایي چې وروره تا پکې کار نشته، زما پکې کار شته. تا پیره چې لاړ شم نور کار همالته لرم، نورې محاسبې به ورسره کوم. بلې میاشت ته له خیره سره کابل ته ځم، انشاءالله کوشش کوم ولسمشر سره کښېنم، دا ټولې خبرې ورته کوم. په 4 میلیونه ډالر باندې یا په 4 که 5 میلیونه راته ویلي وو، خپله قونسل راته وویلې په پاریس کې چې د هغه ترمیم دپاره د رنګ و روغن د دروازو دپاره و د خدای دپاره 4 میلیونه و کور مو ړنګ سه، یو دروازه په 1000 ډالره ونیسه، یو رنګ مالي چې در واخله ټول وروره 1 لک روپۍ، تاسو 4 میلیونه 10,000 باندې رنګ مالي کېږي، په 50,000 کېږي، دا چې بیخي کوپر سي 1 لک روپۍ 4 میلیونه. تاسو دا څومره غټ غلاستئ. دا خبره به هم زه ولسمشر ته ما رسولې ده او دا پیره به مستقیم خپله کوم، بیا بېرته تاسو ته جواب وایم چې ولسمشر ما ته څه وویلې. زه ورته وایم ولسمشر ته خبر یې که نه یې، د فرانسې د سفارت د رنګ و روغن او د ترمیم دپاره 4 میلیونه ډالر تاسو منلي دي، ته ترېنه خبر یې که نه یې خبر. دا یو مثال. په هالند کې د سفارت د تعمیر د اخیستو لپاره یا د سفیر د کور دپاره د 14 لکه روپیو کور 32 لکه روپیو ته رسیږي، یعنې 14 لکه اصل مالک ته ورکول کیږي او 32 لکه روپۍ وروره د دولت د بودیجې نه اخیستل کیږي. نو چې 14 لکه مالک ته ورکوي، 100 لکه روپۍ دلته په منځ کې وهل کیږي، بقایا ټولې پیسې په منځ کې وهل کیږي. دا څوک وهي؟ یا سفیر وهي یا قنصل وهي،
ټولې په ګډه خپلو کې سره تقسیموي. زه ورته لاس تر زنې ناست یو، موږ فکر کوو چې دا ټول واک او اختیار وروړی دی سفیر د موږ پکې حق د محاسبې نه لرو. راځئ زه پاریس ته درځم، زه نه وایم چې تاسې ما سره 50,000 کسان راټول سئ، 1000 کسان راغونډ شئ، یو زه یم 9 کسه را سره نور راشئ، 10 کسه دې سفیر ته ورځو، پوه سوې، دې سفیر ته ورځو. نور څه نه وایم، ورکې که د خولې نه بیا نورې خبرې خیځي بیا تاسې وګورئ. دا یو ملګری وایي کینګ خان په نامه باندې زنګ شه، زنګ درته وهم په نظر ورکه او تشریفاتي خبرو نه تېر شي چې قاري صاحب څنګه یو جوړ، یو تکړه، یو غیرتي دا دې خبرو نه تېر شي. دا ټولې ما خپله کړي دي په لنډو ټکو باندې هغه اصل خپل خبره وکړه که څه ویل لرې. دا سفارتونو کې دا ستونزې روان دي، ولې خاموشه یاست، ولې چوپ یاست، ولې ډارېږئ؟ تر څو به ډارېږئ؟ تر څو به ډارېږئ؟ السلام علیکم قاری صاحب محترم، جوړ تازه مهرباني وکړه. خیرت ده کړی بس دې خبرو نه تېرېږه، اصلي خبرې ته راشه. ولاسې بس قاری صاحب موضوع خو دې ښه هغه رانیولې موضوع، او بس موږ دې فرانسه کې او موږ دې بس ملګري، موږ دا انشاءالله دغلته یو 15 افغانان په دې پاریس کې دا یو ځای کې اوسېږو، او موږ خو انشاءالله په دې کې خو دې بیخي در سره پوسې په موقع کې. ژوند ډېره مننه، خیر اوسې، ډېره مننه. یو ملګري لیکلي افغان کاروان په نامه باندې قاري صاحب د فرانسې سفارت پاسپورټ ورنه کړ د مخالفت. زه خدای د خوار مکه په دا بې غیرته خبره، ذلیله بې غیرته بې وجدانه په دې خبره باندې باید اوس بلاک کمه، بې شرمه، بې حیا. زه د فرانسې سفارت ته چېرته پاسپورټ ته ورشم؟ ما ته نږدې دلته بن ده، زه د دې بن قونسلګرۍ مربوط ورځم او هلته چې ورشم وروره خپل پاسپورټ را اخیستی شمه. زه پاسپورټ الحمدلله لرم، دلته ځم ستا بې غیرت او بې وجدانه دپاره ځم، ستا وطن فروش او جاسوس دپاره زه هلته ځم چې تا غوندې بې غیرته خلک وروره دا هغه کوي. رنګ دې ورک شه، بې غیرته، بې تربیه، بې وجدانه، بې ضمیره، خاموش او ساکته، چپ ناستې بې غیرته قاري صاحب ته یې پاسپورټ ورنه کړه. رنګ دې ورک شه په دا منافقت او په دا دروغ دی. ستا بې غیرته د لاسه نن ډېر پښتانه خوار و زار دي، ستا غوندې بې وجدانه او نمک حرامه انسان د لاسه نن پښتانه هغه دي. زه ستا غږ پورته کومه، ستا بې غیرته حق ترلاسه کومه. د خوار مکه په دا بېکاره خبره دی. یو ملګري وایي پاسپورټ دې ښکاره کړه، موټر کې ده وروره، اوس را سره جیب کې وایي دستي مې درته ښکاره کړی شو، دا در واخله، پوه سوې. عبدالقهار همت ورور لیکلي دي، قهار همت ورور ښه شو چې راغلی، که څه بیا سبا شوې به کله لایو راشو چې ته خپله هم ووایې زه هم ووایم چې تاسو کوم لاروي په هامبورګ کې په لار اچولې هغه کې ټول هغه واخلو، برخه واخلو. او تا ویل دی چې په منشان کې ستونزې شته، خو په دې ستونزه باندې موږ تاسو ټول باید حرکت وکړو، لاریونونه کوو، 100 او 500 زر نفره راغونډوو، وروره د لارو بر چیغې وهو برم ګټلی نه ده، د لار غم کوو. یو پاسپورټ خپل افغان ته اخیستی نه شو، موږ په لاریونونو کې د دیج نه منډې وهو تر امریکا پورې. دغه ټول موږ تاسې باید یو ګروپ جوړ کړو، یو کمیسیون جوړ کړو، د کمیسیون کسانو ته موږ وظیفې ورکړو چې احمد، محمود، عبدالقهار همت، قاری عیسی یا فرید احمد یا مثلا یوسف خان یا موږ سره دلته څوک دي جانبار، دغه کسان مثلا موږ وظیفه ورکوو چې وروره ستاسو د هغه ده چې فی سبیل الله د وطن سره ولس سره د مینې محبت په خاطر تاسې به ځئ، احسان الله دولتزی ورور تاسې به ځئ وګورئ د سفارتونو حالات، دلته هلته کوم منډې ترډې کوئ چې کوم سفارت کې مصارف راځي، دا مصارف موږ ټول په خپلو کې یو هغه وکړو، پیسې به واچوو، 100 200 به واچوو، 1000 به واچوو. غلام سرور خان کاکړ ورور وعلیکم سلام. نو که داسې یو هغه موږ جوړ کړو، که دولت یې نه را سره مني، موږ خپله یو 15 کسیز ټیم جوړ کړئ، که 10 کسیز نه جوړوئ، دا 15 کسیز ټیم ته تاسې ورشئ، یو ورځ وروره یو ارزیابي وکئ چې په منشن کې حالات څنګه روان دي، باندې ودرېږئ، یو کس دې باندې ودرېږي، یو دې دننه لاړ شي، یو دې اخوا پوښتنه وکړي، یو دې خوا د افغانانو حالت دې وګوري، د سفیر کار وګورئ، د قونسل کار وګورئ، د سکرترانو یې وګورئ، د ډیپلوماسانو یې وګورئ، د چاپینګ سیسټم یې وګورئ، په څومره وخت کې د خلکو کار خلاصېږي، څو بجې دا سفارت قونسلګري خلاصېږي، څو بجې باندې دا بندېږي. داسې هغه وکئ. یو ورځ د هالند ته لاړ شي، بلجیم ته لاړ شي، ناروې ته، سویډن ته، ډنمارک ته، شاوخوا وګرځېږئ را وګرځېږئ تر څو خلکو ته پته ولګي چې موږ ویښ یو،
منګه بیدار یو نو داسې کار وکړئ چې کوم مصارف راځي هغه به موږ تاسې ټول خپل منځ کې یو به هغه وکړو یو اندازه به وکړو وګرځېږي که نه به دې سفارتونو باندې که چا مخه ونیوله او چا تاسو ته کوم سفیر کېنناسته یا تاسو سره قونسل کېناسته بیا به موږ ټول پسې راپورته شو او تاسې او خدای چې دا 15 کسیز ټیم جوړ کړه دا د وګرځېږه وا همت صاحب او د القهار همت صاحب ته ماشاءالله یو ښه مبارز تکړه ځوان یې هغې دا 15 کسیز یو ټیم جوړ کړئ دا 15 کسیز ټیم ته خرچ و مصارف موږ تاسو د خپل جیبونه برابر کړو دا وګرځوئ په داسې هغو باندې هزاره ورور هم پکې داخل کړئ ازبک ورور هم پکې داخل کړئ پښتون ورور دې پکې وي تاجک دې پکې وي پشهیي دې پکې وي پوس یا د مختلفو قومونو یو نفر تاسو دلته پکې راولئ چې وګورئ دا حالت څنګه دي کاکړ صاحب تا ته زنګ وهم بس راشه په لاندو ټکو باندې خپل نظر ورکړه د ډېرو خبرو نه به تېر شو په هغه اصل هدف باندې به موږ تاسې وغږېږو څه نظر لرې هغه مشکلات څنګه حل کولی شو سلام علیکم وروره جوړې قاري صاحب ښه یې جوړې تکړه یې مننه څه ویل لرې وروره ویل دا غواړو چې دا کومه موضوع تا روانه کړې د سفیرانو هغه چې خو ډېرې موضوعګانې دي خو تاسو په یې نظر نه دی ورکړی مشران خو هم ډېر دي خبرې نه ده که ته به د سفیرانو خبره کېدل د دې یو افغان خبره په دې یو ملک هم نه اورېدل کېږي که په هر سفارت کې وښیې ته به نیشنلې بل به ریفیوجي بل به بلي هغه نه شي کولی که نه لکه تا غونده کې چې غږېږي ښه هغه ته مشکل جوړ شي که نه عمل د پولیس پسې راغواړي دا اوس ګوره دا کدو خان چرسس کلي ته به نیشنلې زه ورته یم زه افغان یم هغه ته به مشکل جوړ شي پولیس به راوغواړي جهنم ته به دې واچوي دغه سوز زموږ د افغانو د پښتون غیرت ښه دا اوس ما سره څه ملا وتړي دا به ما سره څنګه حرکت وکړي ته به نیشنل نیشنل څه معنی زه ورته یم زه افغان یم پاسپورټ مې هم افغان ده زه پې ویاړ کوم زه پې افتخار کوم ستاسو دپاره غږ پورته کوم ستاسو دپاره ځان زندان ته ورکوم ستاسو دپاره خپل ګریوان پیش کوم ستاسو دپاره په ځان باندې وینه تویوم چا ته وایې نښه ښکارېږي نه ولا چې بس نو ته خو به نیشنل یې او بس موږ ته به ستونزه جوړه کړي او اسمان به راولوېږي دا یم خوار مه که بې غیرته زه ورته یم سفیر خوله وش کوئ او ته اوس ورور هغه کوې نیشه نیشه کېږي لکه چرس دی چې وهلي د خوار مه که په دا بېکاره خبره د غیرت خبرې کوئ بې غیرته سړی دی موږ سره په لایف کې بره نه اخلي بې غیرته خپل په غاښه دومره ډاره نه مخ دې پټ کړی ده چرس دې وهلي دي ته خو به نیشنل یې او په موږ به پولیس راوغواړي او چې به وسي رنګ دې ورک سه محمد نور ګلزار ولیکلي مخکې د دې سفارت ته ورشئ او غونډه او اجنډا به یې جوړه کړي بلکل باید سره جوړه کړو سره کینو پاریس کې زموږ تکړه ملګري شته هغو غونډې باقاعده منظم اتحادیې لري کمیټې لري هلته نو زه انشاءالله زه کابل ته روان یم فقط له خیره سره 2 هفتې یا 3 هفتې بعد زه کابل ته ځم دا ټولې ستونزې زه انشاءالله چې زه خپل مقام ته رسوم او که هر چا هلته را سره ننګ وکړه ملاتړ یې کوم چې ونه که بیرته راغی ټولو د تور مخ بیا ستاسو ته افشا کوم چې ورور دا ټولې ستونزې هلته رسومه پوه شوې ولسمشر د کونړ غونډو کې د کونړ کې چې کله غونډه وه کونړ ته تللي د کونړ په سفر کې ولسمشر غني دا خبره وکړه ډېرو خبرو نه وایي زه نه خبرېږم ما ته نه را رسېږي زه به ورته یم دغه د ورور راغلی یم زه دې خبروم ستا په سفارتونو کې هر سفیر د فرعون ده ستا سفیر چې هلته کیني په موږ خپله نیکټایي خرڅوي زه ساده پټان افغان یم وروره تک سپینو کالیو که ورځم وروره لونګۍ مې په سر زما د سپینو کالیو قدر نه کوي زما د لونګۍ قدر نه کوي زما د افغانیت قدر نه کوي زما د پښتو قدر نه کوي وروره په ما خپله نیکټایي خرڅوي ستا سفیر د فرانسې سره ډیپلوماسي نشي کولی زما سره ډیپلوماسي کوي زه به ورته دا خبره وایم چې ستا بې غیرته سفیر چې تا نماینده کړی ده ته ترې خبرې چې تا یو بې غیرته سړی نماینده کړی ته ترې خبرې چې هغه وروره ما سره وطني نه غږېږي ما سره په ډیپلوماسۍ غږېږي زه په ډیپلوماسۍ نه پوهېږم تا ما ته ډیپلوماسي راښودلې چې زه ورسره په ډیپلوماسي وغږېږم ملګرو
هیله مند یم چې کوم لاره سره نه تړئ، پښې مې مه وهئ، انرژي مې مه اخلئ، ما پرېږدئ بس. په یوازې ځان یم ولا ورسره ډزوم، پوه شوې، په یوازې ځان یم ورسره ډزوم ملګرو. ولي افغان ورور زنګ در روان ده وروره، پوه شوې، راشه په لنډو ټکو باندې. سرور خان کاکړ صاحب تاسو ته به زه وخت درکړم. ولي افغان ورور السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام وروره، بند شو ویډیو دی. کاکړ صاحب تا ته زنګ در روان ده، وطن دوست افغان ورور ته به هم راواخلم، کوشش وکړئ په لنډو ټکو باندې خپل نظر وړاندې کړئ. شپه ناوخته ده. کاکړ صاحب ستړي مه شئ. السلام علیکم قاري صاحب، تا ته او ستا ټول لیدونکو ته وعلیکم السلام ورحمة الله خوشحاله وبرکاته. شوم چې ولیدلې او خوشحاله شوم چې تاسو سره ملاقات وشو. مهرباني. قاري صاحب زما خیال موضوع پر سفارتونو و او نن مو دلته یو نوی واورېدله، خو خیر په هغه قاري صاحب دا خو موږ د ټول افغان غم بولو. که تاسو چیرې موږ درګډوئ، موږ خو خبره اوس د یو لوی افغانستان کوو. نو په دې غم کې موږ باید د ځان بالکل برابر شریک کړو. نو نن دلته یو بلې کیسې خبر شولم قاري صاحب، که تاسو لږ دغه معلومات راکړئ. خیر د موضوع څخه که لږ بهر وي چې د پاکستان سفیر راشړلی دی او د پاکستان څخه خپل سفیر راغوښتی دی. په دغه که تاسو څه معلومات لرئ چې دا حقیقت دی او که نو ستا نظر څه شی ده؟ خپل لنډ نظر ته موضوع نه خو ووتلی، خو په لنډو ټکو کې د نظر ووایه. نظر خو مې دغه دی چې ما لکه چیرې واقعي دلته وروره دغسې اوس لکه د سفارتونه چې دلته په د دې خوا څخه د سفارتونو څخه چې څه منافقت روان دي، خو ستاسو خو د یورپ پر سفارتونو زه دلته د پاکستان د سفارت خبره کوم. ته څه وایې؟ نظر دې وایه. نظر مې دا درته ووایه، دلته د سفارتونو څخه لږ داسې مشکلات جوړ دي. یعنې څه ښه کار شوی دی چې موږ سفیر غوښتی که بد کار شوی؟ زما په نظر باندې چې دا که چیرې رښتیا خبرې وي خو ښه کار شوی دي. آفرین. او که رښتیا دلته د سفارت څخه داسې منافقت روان وي، دا خو ډېر ښه کار شوی دی. که دی دلته اوس ګورې عمران خان د برملا چې کوم دی هغه په افغانستان کې د لاسوهنې بیانونه ورکوي، داسې په ښکاره باندې په منافقت کوي. نو دا کیسه چې ده د اخر افغانستان هم مجبوره کېږي چې خپل دغه ته کوم ځای ورته د کوزي پښتونخوا یې؟